سوشي خان یې سمیلار ته واړوي سوشي خان خپل دیندارې به ډېر ډېر سوشي خان یې سمیلار ته واړول او سوشي خان خپل دیندارې به دو رزل ټي وی طرف نه محمد علي جوهر تاسو په درنه خدمت کې حاضر دی قدرمنو پروګرام ادبزار ادبزار کې نن موږ سره مصطفی منصب داروال موجود دی مصطفی د څومره وخت شاعري کوي جی بس 2019 کې بس شروع کړی دی نو لکه کال تقریبا شو نو دا سي قدرمنو تبصره سوي غدر شیونه یو نه غزل بوته جو وای نو یو غزل ملي کلی جی چې چا د محبت په نوم خانه بیلی چا د محبت په نوم خانه بیلی او چا د محبت په نوم ځوانه بیلی او سوشي خان یې سمیلار ته واړول سوشي خان خپل دیندارې بیلی سوشي خان یې سمیلار ته واړول او سوشي خان خپل دیندارې بیلی او چا په جواره کې ګټه وکړله چا په جواره کې ګټه وکړله او چا په کې د خور د غوږ والې بیلی او چا په کې پتش لاس خانی ومونده چا په کې پتش لاس خانی ومونده او چا په کې د پلار نکاح ډې بیلی او چاته د ژوند لاره کې مرګري شوی چاته د ژوند لاره کې مرګري شوی او چا په رقیبانو خاپېرې بیلی او زړه قسم دې ماته صبر کړوي زړه قسم دې ماته صبر کړوي او ما د مصطفی په شاعری بیلی ډېر ښه ډېر اعلی قدرمنو نن په پروګرام د ادبزار کې مصطفی منصب داروال موږ سره مېلمه او تاسو یې شعرونه اورېدل یقینا چې شعرونه به ستاسو خوښ شوي ستاسو یو جهان مننه.